الرحمن الرحيم اول اول زده زونو دي وحدت دي طرفنا روغلي الدول مل منير قرباني تدر لكم هر كلايوين قائم مستانة صاحب تو دي اغير تولين دول مل غريه تفت امركن ياب مبارك پروگرام مد مبارك بادوين ارماني صاحب جمل غريه دير پوتے دي وزه دي خبره تر اتفاق ذكر لر جميل دير لر روغلي شاکر صاحب ویواز وی کی دیو یہ غزال در سره شریک چے حسے دو وقت اجرن دی خلے گرا لو حسے دو وقت اجرن دی خلے گرا لو نشمون تو رو نمون پینو خطو و چاچ وجلے دا مذہب پنوم وم اغسڑے ام پپل دینو خطو مننا حتی دو وقت جان دی خلی کرالو نشو مونگ تو رو نمونگ سپینو خطو و چاچ وجلی دا مذہب پنوم وم اغا سڑے ام پا بلدینو خطو تا مرا دا جانان چی بختو در تا ادری گی زائد صاحب تا مرا دا جانان چی بختو در تا ادری گی و کچر تا میں پیدا کرنو بختو با در تا خایم او دمینه نه بغیر مننه دمینه نه بغیر په هر یو کار کې بوختو کیږي د ځان در یادې دو چلونه څو به درته ښایم دلته مننه دلته مجلس او تیلې څوک نه ساتي رحماني صاحب دلته مجلس او تیلې څوک نه ساتي دلته انسان له بل انسان سوځي او په ځمکه اور مونږ په خپله بل کړو تندي مو ځکه له اسمانه سوځي مننا ژوند در خپل معیار رسېدلې شو ژوند در خپل معیار رسېدلې شو دلته د سرونو په ځای کاڼي دي و یو په جبر مړي پلتې تصویر پاتي دلته کې د زړونو په ځای کاڼي دي مننا ډېره مننا ژوند در خپل معیار رسېدلې شو دلته د سرونو په ځای کاڼي دي یو په جمر پریمل دی تصویر باسی دل تکی دو زنو پا زائی کانی دی حسن تر مہیار پوری خون کوی شاکر صاحب حسن تر مہیار پوری خون کوی او دل تکی خو ہر یو سڑے اخکلے دے اخکلی دا اخکلا پا مانا پوئی ندی دل تکی خو اخکلے خط اخکلے دے مننا تا کہ ہزار سلطہ نرد لو قسم کڑے دے تا که هزار زلت نرات لو قسم کڑے دیو زبا دی خاغتی تر عمر انتظار کوما او دا سما ینیم چخا اسلا دی غرور ماتا ہوں زمو خبت کوم پزرکی با دیلار کوما مننا تا که هزار زلت نرات لو قسم کڑے دی زبا دی خاغتی تر عمر انتظار کوما او دا سما ینیم چخا اسلا دی غرور ماتا ہوں ز محبت کوم بدل کے بدلار کوم ستڑے کور تراشم دمن شم او ستا خوا گیا دونه می تر سنگ راشی ستڑے کور تراشم دمن شم او ستا خوا گیا دونه می تر سنگ راشی او تچ نه ستا د جدائی اور کے وا یا خو پر سنگ په پالنگ راشی ایو غزال شریک کوم زو صاحب چی دوا فازیت کے مشوت تیر زندگی دا وقت پا عذیت کے مشوہ تیرا زندگی ہو سے تم دا زمانے اکڑا رانا ہے را زندگی شاکر صاحب شیر دا چی دیوے اور زیجون خدے خوچوی پاک پلے اختیار کے دیوے اور زیجون خدے خوچوی پاک پلے اختیار کے ہو دا بلچہ پہ اختیار کے سکڑے دے را زندگی ننا دیوے اور زیجون خدے خوچوی پاک پلے اختیار کے دا بلچہ پہ اختیار کے سکڑے ڈیر زندگی نتاو کرو اظہار و نما اکڑلو جورت شاکر صاحب نتاو کرو اظہار و نما اکڑلو جورت منگ اکڑا سپ تما سپ ویر زندگی نتاو کرو اظہار و نما اکڑلو جورت منگ اکڑا سپ تما سپ ویر زندگی مستانہ صاحب شیر دا جی سمر لرما زکا میں ہر سوک پکانو ولی سمر لرما زکا میں ہر سوک پکانو ولی او بما بند تیرے گی لکا بیر زندگی
مننا سمر نرما زکمی ہر سوک پکان ولی پا ما بند تیری کی لکا بیر زندگی اخری شیری دا چی مخلص برمزا اخل ما پا خپل زان کے پانا زیب صاحب مخلص برمزا اخل ما پا خپل زان کے پانا دا درس خدا دکا گیر چا پیر زندگی لتوجو سخم یو جہان مننا